بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سراز محمد فہیم. او اپوزیشن یو ځل بیا هلې ځلې شروع کړې دي او دې ځله هغوی ډېر زیات پر اعتماد دي چې هغوی به تحریک عدم اعتماد راوړي او عمران خان صاحب به نور وزیر اعظم نه پاتې کیږي. مسلم لیگ نون او پیپلز پارټي چې هغوی ترمنځ یو غټه فاصله مونږه کتلې وه چې کله د پی ډی ایم لخوا اظهار وجوه نوټس جاری شو پیپلز پارټی او این پی مشرانو ته نو دواړو پارټیانو پی ډی ایم نه لارې جدا کړې. خو یو ځل بیا اوس کتلې کیږي چې پیپلز پارټي ظاهري خبره ده این پی خو یې سره ده خو پیپلز پارټي مین دی واقع کردار دی هغوی فیصله کوي لګیا دي او هغوی دې ځله دا لار خپله کړې ده چې شهباز شریف صاحب یو روټه پروګرام وکړ هغې دپاره هغوی راوغوستل او هغې کې زرداری صاحب هم راغې بلاول بھټو زرداری هم راغې او هغې کې دا دعوت هغوی ته ورکړی شو چې یو ځل بیا دې هغوی پی ډی ایم کې شمولیت اختیار کی. حکومت خلاف ته څومره هم دې وخت کې هلې ځلې دي چې هغه ټولې یو ځای شي او پیپلز پارټی بیا لږ وخت هم واغوښتو چې مونږ به د پارټی چې کوم سینټرل اگزیکټیو کمیټي ده هغې ته دا عرص بوزو او هغوی چې څه فیصله وکړي مونږ به هم هغسې عرصه کوو. خو اصل هدف دا دی چې عمران خان صاحب دې کور ته ولیږلی شي. ټول اپوزیشن جماعتونه په دې باندې اتفاق کوي لګیا دي خو آیا هغوی سره هغه نمبر ګیم پوره دی او که نه؟ پیپلز پارټی بار بار نون لیک ته دا وایي چې تاسو دعوا کوئ چې تاسو سره د پی ټی آی کسان په رابطه کې دي تاسو سره د پی ټی آی ایم این ایس په رابطه کې دي او هغوی تاسو سره په یو آواز باندې دي نو که نمبر پوره دي راځی او دا تحریک عدم اعتماد راوړی چې وزیر اعظم مونږه دغې څوکۍ نه لرې کړو. خو پی ایم ایل این دا وایي چې مونږ به ګورو کله پورې چې مونږ ته دا هر څه نه کمپلیټ کیږي هره خبره مونږ سرته نه رسوو چې کله پورې مونږه 100% په دې خبره باندې مونږ ته اطمینان نه وي چې آو مونږه سیف سایډ باندې یو او مونږه اوس تحریک عدم اعتماد راوړی شو نو هلې به مونږه راوړو. دې ناول یو کوشش دا تحریک عدم اعتماد په سینټ کې د اپوزیشن نه ناکامه شوی و هغوی ته ناکامي مخې ته راغلې وه. خو دې ځله اوس خبره کیږي لګیا ده چې وزیر اعظم عمران خان صاحب خلاف به اپوزیشن دغه تحریک عدم اعتماد روڑی سادا پورې دغه پارټیانې دغه تحریک عدم اعتماد روڑی شي او بیا هغې نه پس صرف تحریک عدم اعتماد نه رې. آیا دا تحریک عدم اعتماد د ولس دپاره دی عوامو دپاره دی یا دا خبرې هم مخې ته را روانې دي چې دغه اپوزیشن جماعتونه به خپلو کې یو ځای وي او هغوی به عوامو دپاره بیا کار کوي یا نه؟ عوام چرته لاړه د ولس مسلې چرته لاړې او ولس دې وخت کې څه سوچ لري لګیا دی او آیا ولس ته څه فرق کوي هم او که نه؟ ولې چې کومه دا خو پاکستان تحریک انصاف پخپله هم مني چې د هغوی ټولو نه غټه مقابله ګرانۍ سره ده او دغه ګرانۍ مقابله کول هغوی دپاره اسانه نه ده. خو اپوزیشن چې کومې هلې ځلې کوي لګیا ده هغوی هلې ځلې څه حده پورې کامیابېدی شي او آیا هغوی ته کامیابېدی میلاوېدی شي او که نه؟ په یې به هم خبره کوي یو وړې شان دمې نه پس. اوس دا پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او مونږ خبره کوله د اپوزیشن جماعتونو صف بندۍ حوالې سره د مسلم لیگ نون او پیپلز پارټی چې کومې فاصلې هغوی ترمنځ راغلې وې هغه کمېدو حوالې سره او آیا کم اوسه پورې کم صورتحال مخې ته راغلی دی نو عوامي نیشنل پارټي یو طریقې سره که مونږ دا ووایو چې پیپلز پارټی شاته ولاړه ده پیپلز پارټی چې څه غواړي هغه کوي او این پی په هغې باندې لبیک وایي که پی ډی ایم پرېښودلي یا پی ډی ایم کې ورنږدې کېدلي بهرحال د هغوی مشرانو ملاقاتونه کیږي خپلو کې یو بل سره. خو پیپلز پارټي هی دې وخت کې په ډرایونګ سیټ باندې ده او هغه چې څه غواړي هغه کیږي لګیا دي او ډېر الزامات پیپلز پارټی باندې هم لګي لګیا دي چې هغوی کوم سیاست کوي لګیا دي هغه حکومت تا سوټ کوي هغوی په دې خوشحاله دي چې بالکل دغه اپوزیشن ته پکار دی او پی ټی آی هغوی هم دا غواړي چې پیپلز پارټي هغوی ته په اپوزیشن کې وي. ډېر الزامات په یوسف رضا ګیلانی باندې هم ولګېدل په سینټ کې د هغوی په کردار باندې هم ولګېدل څنګه هغوی د سینټ اپوزیشن لیډر شو بیا هغې نه پس بطور اپوزیشن لیډر د هېڅ کم کردار پاتې شوی تر اوسه پورې ډېرې زیاتې ګوتې په هغوی اوچتېږي لګیا دي چې د هغوی کردار هېڅ قسمه د اپوزیشن نه دی. حکومت بینچ ته هغوی نه دي ناست خو ناست په اپوزیشن سایډ ته دي خو د اپوزیشن کار هغوی کوي نه چې کم کار هغوی کوي لګیا دي او موږ وکتل چې شکریا
اکړه پاکستان تحریک انصاف د یوسف رضا ګیلانی او بیا د ملتان دغه دوانو چې کوم مخدوم دوانه فیملیز دي د اغوی چې کوم مشران دي یو اپوزیشن لیډر دی نوبل وزیر خارجه دی اغوی په سنټ کې څه قسمه هله زلې وکړي او یو بل ته چې څنګه خبره وکړي هغه هم ټولو وکړي خو بهرحال دی وخت کې چې کوم د اپوزیشن جماعتونو یو مقابله ده یا اغوی کوشش ته پخپلو کې هم دی او بیا د حکومت خلاف هم دی حکومت خلاف اغوی کوشش کوي لګیا دي چې کمه هله زله روان دي چې حکومت مونږه سنگا دغه ځان لري کولی شو عمران خان صاحب وزیر اعظم عمران خان کم چې د پاکستان تحریک انصاف چیرمن هم دي د هغه خلاف هم دغه هله زله دي چې سنگا دغه د ساکن اغوی لري کی دي شي مخنه وړم اپوزیشن چې کم هله زله کوي د حکومت تر ته مونږه ګورو نو ګورنمنت ځان ډیر زیات دی کې ریلیکس ساتل دي اغوی دغه سوچ کوي لګیا دي چې څه مسله نشته لري او چې سو هم د سیناریو کې دنه کې دي شي څه قسمه طریقې سره اغوی مخه تتلی شي نو حکومت ته دا سوټ کوي چې هم دغه سه اپوزیشن ته ملو وي تر اوسه پر کوم ګورو نو تقریبا درې نیم کاله پوره کېدو کې دي هغې نه زیات وخت تیر شو نو اپوزیشن څه خاص مسلې حکومت دپاره نه دي پیدا کړی حکومت لخوا چې څومره هم مسلې تر اوسه پورې کتلي دي مونږ هغه اپوزیشن دپاره جوړې شوي دي خو اپوزیشن چې کله هم کوشش کړی دی په دغې قومي اسمبلۍ کې وي دغه په سینټ کې وي نو هر ځله اپوزیشن ته هم شکست مخې ته راغلی دی او هغوی بالکل هم د کنټرول کې نه دي چې هغه دا عرص وکړي هغوی ته هېڅ اندازه نشته چې کوم اپوزیشن جماعتونه دي هغوی بالکل دغه خپلو کې درنه تقسیم در تقسیم ښکار دي نه جماعتونه لس جماعتونه یو لس جماعتونه اتحاد جوړیږي خو هغه هېڅ قسمه د حکومت د پاره څه مسله نه جوړوي د حکومت د پاره چې کومې مسلې دي څومره قانون سازي ده هغوی ښه په اسانه باندې کوي لګیا دي او هغوی که څنګه غواړي نو دا ټول پیټرن د هغوی د پاره مخې ته روان دی د حکومت او د اپوزیشن دغه جنگ کې دننه اولس چرته ولاړ دی د اولس سوالې سره کله هم چا سوچ نه دی کړی سلار نه ده کتلې ولې چې کم کسان ناستی هغوی صرف هم دغه کوشش کوي چې دغه ایوان کې دننه هغوی ته به څنګه سوکی ترلاسه شي دغه درې نیم کالو کې دننه ټولو نه اول که مونږ خبره وکړو د درې نیم کالو اول جدوجهد شروع شوی د مولانا فضل الرحمان صاحب هغوی دا خبره کړې وه چې مونږ ته د حکومت دغه اسمبلی منل نه دي پکار هغوی الزام لګولیو چې دغه چې کومه دھاندلی شوې ده دا هغوی دا الزامو مونږ دې نه پس دغه اسمبلی ته نشو تللی خو بیا د هغې نه پس مسلم لیگ نون پیپلز پارټي هغه ټولو دا خبره وکړه چې نه مونږ اسمبلی ته ځو کینو او بیا هغوی هم هلته کې کیناستل چې هغوی هلته کې هغه لاره باندې ورشي خو بیا چې کومه طریقه کار وه چې کوم هغوی پروسیس وو په هغې باندې هغوی کار کوو مونږ کوشش کوو چې مونږ سره دې وخت کې ډاکټر منظور افریدی صاحب کوم چې چیرمین دی د بین الاقوامي امور او اثرات سیاسیاتو حوالې سره د اسلامیه یونیورسټي اسلام آباد هغوی ځان سره په لاین کوچ هغوی مونږ سره خپل نظر شریک کړي دې حوالې سره چې کوم صورتحال دې وخت کې مخې ته روان دی چې هغوی دې وخت کې مونږ سره په رابطه کې شي نو هغوی سره به مونږ رابطه کوو کوشش کوو چې ته مونږه کانټیکټ وکړو چې مونږ سره خپل نظر شریک کړي ولې چې هغوی اسلام آباد کې هم ناستی او هغوی ته هم اندازه شته چې اخر د اسلام آباد کې دننه څه کیږي لګیا دي اسلام آباد کې دننه څه صورتحال روان دی او څنګه دغه اسلام آباد کې دننه دغه اقتدار آیا سر چانس جوړیږي او کنا ډاکټر منظور افریدی صاحب د وخت کې مونږ سره دي سر شکریا تاسو مونږ له ټایم راکړه سر اپوزیشن درې نیم کالو نه کوشش کوي لګیا دی چې مونږه څه طریقې سره د حکومت راوغورځو خو هر ځله اپوزیشن مونږ ته تقسیم در تقسیم ښکاري یو ځل بیا اوس دا هلې ځلې روانې دي او دا دعوه کیږي چې مونږ سره نمبر پوره دی او مونږ به عدم اعتماد راوړو ګڼی چې نمبر پوره دی یا صرف دې وخت کې خپل دغه ورکر انګیج ساتل دي او حکومت لږ غوندې کې یرول دي ګوره دا د جمهوریت حسن دی چې په دې کې حزب اختلاف ګوندونه موجود وي او دغه په چې کوم د حزب اختلاف جماعتونه یې دا په پارلیمان کې دننه او د پارلیمان نه بهر هم په حکومت باندې داسې فشار او دباو راوړي چې په هغې په نتیجه کې دا یو چیک اینډ بیلنس په دې باندې قائم وي چې حکومت باید داسې اقدام پورته نه کړي چې هغه
د قوم په ګټه باندې نی نو کدر ته مونږ په پاکستان کې وګورو په خاص توګه باندې د وسنۍ حکومت د پاکستان تحریک انصاف وګورو نو د دې په خلاف باندې چې کوم ګوندونه دي حزب اختلاف ګوندونه هغه زما په خیال باندې چې په دې کې کامیاب شوي نه دي چې یو مشترکه لایحه عمل راوړي او دغه خلک ولس چې دا د ځان سره یو ځای کړي حالانکه دغې ستونزو سره د خلک مخ شوي دي چې یو طرف ته د مهنګایي ګرانی انتهایي زیاته شوې ده بل طرف ته د روزګار موقع چې دي هغه هم ډېرې انتهایي کمې دي نو دا یوه موقع کېدای شي چې حزب اختلاف ګوندونه دا ولس ځان سره یو ځای کړي او په دې باندې یو سټینډ واخلي خو زه به دا ووایم چې په تېر درې نیم کالو کې چې دغه د حزب اختلاف ګوندونو څه ونه کړی شول حالانکه دو پی ډی ایم پاکستان ډیموکریټیک موومنټ چې کوم دی هغه یې هم جوړ کړی و د دې نه علاوه داسې که د دې نه بهر وګورو نو په ځینو ځایونو کې دوه یا درې حزب اختلاف ګوندونه هغو هم در سره په خپلو کې داسې اتحاد جوړ کړی و بیا د دې نه علاوه که وګورو په نورو ځایونو کې چې چېرته په خاص کر په قبایلي علاقو کې دغه د صوبایي سیملې چې کوم وټونه وشول یا اوس د بلدیاتي الیکشنو په دې ځای کې هم څه نه ځای کې داسې اتحاد مخې ته راغلی دی خو زه به دا ووایم چې دغه د دو اتحاد دا ول خوشتانه کوي نو دا په ذاتي ګټو باندې تمامیږي ځکه چې په دې کې د دوی د یو بل سره نظریاتي اختلاف خو په یو ځای باندې هغه خو به مونږ یو اړخ ته کېدو خو چې کوم د دوی نور اختلاف دی هغه بالکل څرګند دی او زه دا نه ګڼم چېرې اوس د کومه لږه موده پاتې ده یو نیم کال په دې کې به دا حزب اختلاف ګوندونه دومره قابل شي چې هغه به یو متحده او مشترکه پلیټفارم نا یو مشترکه आवाज اوچت کی او دغه ټول اولس به هغه به سړکونو ترولی یا په حکومت به څه قسمه دباو یا فشار واچوي نو په دې کې زدا ګڼم چې دا د حزب اختلاف څومره ګوندونه دي په دې کې اکثریت یا خو دو سره هغه طاقت نشته دی چې دو واقعي د ولس ځان سره یو ځای کړي او یا که دو داسې چغې وهي هم خو زه به دا ووایم چې اوس بیا د الیکشن انتخابات چې کوم ټول ټاکنې دي هغه رنیزدې دي چې کوم به روان کال کې کېږي 2023 کې نو دا هغه چې کوم د کارپنانو یو حوصله افزایي ده او د دوی چې کومه همدردي ځان سره شاملول دي زه وایم چې دا د هغې دپاره تیاري کېدای شي ځکه که دو څه کولی شول یا کول یې نو په تېرو درې نیمو کالو کې به یې داسې کړي وای کومه پورې چې د عدم اعتماد ووټ دی نو په دې کې ظاهر خبره ده چې داسې حزب اختلاف ګوندونو ځینې کسان چې دي هغو باندې داسې هغه کېږي چې د هغه په دغه د حکومت هغه چې دی په ځینو ځایونو کې سپورټ کوي هم نو که داسې عدم اعتماد دو په واقعي توګه باندې وغاړي نو راوړی یې هم شي خو دغه د حزب اختلاف کوم ګوندونه دي دا په خپلو کې در سره تقسیم شوي دي نو زه دا نه ګڼم چېرې داسې واقعي زما په خیال داسې به وشي ځکه که دو کولی نو تېرو درو درو نیمو کالو کې به یې داسې کړي وي سردار ته ووایه چې پیپلس پارټي کردار ډېر مشکوک پاتې شوی تی تقریبا دغه کال یو نیم کې تیر چې کوم سینټ انتخابات وو چې هغې کې یوسف رضا ګیلانی صاحب راغې سینټ ممبر منتخب شو بیا یې نه پس اپوزیشن لیډر هغه څنګه منتخب شو هغې نه مخکې صادق سنجرانی صاحب خلاف چې کوم یو عدم اعتماد راغې الزام پایې کې هم پیپلس پارټۍ باندې چې تاسو سینټران اوړېدلي دي او بیا لږ بوده اوړاندې ریسنټلي چې کوم سټیټ بینک ترمیمی بلو نو په هغې کې هم پیپلس پارټۍ د غونډې ګوتې اوچتې شوي دي ګڼی چې کوم دې وخت کې دا دوباره د اتحاد عدم خبره کېږي هغه صرف پیپلس پارټي ځان باندې د حکومتي یو معاون چې کوم یو داغ په هغوی لګېدلی دی هغه داغ ځان نه وینځي لګیا دی ګوره په چې چرتم جمهوري او داسې پارلماني نظام دی په دنیا کې مختلفو هیوادونو کې نو هلته دغه لوبې روانې بیا چې کله د پاکستان سیاست ته موږ نظر وکړو نو دغه څیزونه مخکې هم شوي دي چې په انګریزي اصطلاح کې ورته هارس ټریډینګ ویلی شي چې په هغه کې داسې د منتخب نمایندګانو اخیستل یا خرڅېدل داسې څیزونه دغه الزامات پکې لګي نو ظاهره خبره ده چې څنګه دلته داسې مختلفو الزامونو سره د پاکستان پیپلس پارټي کوم ګوند دی هغه مخ شوی و نو زه دې خبرې سره اتفاق ساتم
چې دغه یو اړخ پکې د غور قابل کېدی شي چې یره هغه الزامونه یا د حزب اختلاف د ګوندونو لخوا کومې ګوتې نیولې شوې وي پاکستان پیپلز پارټي دا باید چې هغه د مخې نه لرې کړي. او که موږ وګورو اوس دغه د حزب اختلاف چې کوم لیډر و په پاکستان په سینټ کې یا په ایوان بالا کې یوسف رضا ګیلانی هغه مطلب دی چې استعفا ورکړې وه، نو دا هغه زما په خیال باندې ځان چې کوم سپینیدل وي هغه موږ ګڼلی شو. که یو طرف ته وګورو دا حزب اختلاف په ګوندونو کې ټولو کې مضبوط جماعتونه یا خو پاکستان مسلم لیگ نواز ګروپ دی او یا پاکستان پیپلز پارټي ده، نو که دغه دوه ګوندونه په اصل کې او په اصل روح کې سره یو ځای او یو متحده پلیټ فارم چې کوم دو جوړ کړی او د دې نه واقعي یو متحده اواز اوچت کړی وه، نو د نور واړه ګوندونه یا صوبایي سطح باندې کوم ګوندونه دي سیاسي او یا سیاسي مذهبي د ټولو سره یو ځای کېدای شول او واقعي چې داسې هغه کېدای شو. خو د دو لارې چې دي جدا دي، د دو مفاداتو کې داسې تقسیم شته دی چې په دې وجه باندې دغه څیز مخې ته راځي لکه څنګه صورت حال اوس جوړ شوی. سردار، ته چې تاسو څنګه ذکر هم وکړه چې دوه غټ ګوندونه دي پیپلز پارټي او پی ایم ایل این، ګڼی چې دغه پی ډی ایم کې چې کوم ټوټل یولس جماعتونه دي نه واړه جماعتونه دي، دغه دواړه جماعتونو هر څه هایجیک کړي دي. که خپلو کې روغي نو هغه واړه جماعتونه هم هغوی سره ناست دي، چې خپلو کې خپي نو واړه جماعتونه هم بیا ستا اثر نه لري. او بیا په خصوصي توګه باندې عوامي نیشنل پارټي هغه چرته اړو ښکاري نه پیپلز پارټي سره هغوی بالکل لګېدلي دي چې څه پیپلز پارټي وایي هغوی هم په قلعه روان شي. ګوره، د خو لږه جمهوریت کې هم دغه شانې چې کوم غټ ګوندونه یي ظاهره خبره ده د داغو د فیصلې او د هغو د خبرو وزن یي، نو دلته په پی ډی ایم کې که موږ وګورو دغه دوه غټ جماعتونه وو دغو پکې شتون لرلو. زه خو به بیا یو ځل دا وایم چې که په واقعي توګه باندې دو دا غوښتی نو دغه څیز کامیابۍ طرف ته یا د دو چې کوم لایح عمل و هغې ته یوه عملي جامه چې دا هغه اغوستی شوه. خو د دو خپل منځ کې هم اختلافات و او د دغې دواړو ګوندو منظور افریدی صاحب سره زمونږ رابطه منقطع شوه. کوشش کوو چې دوباره دان سره په لاین واخلو. ولې چې هغوی کومه خبره کوله هغه د اپوزیشن جماعتونو خپل یو ځل بیا ډاکټر صاحب تاسو خبره کوله خپله خبره مکمل کړئ. جی جی، نو هغو مطلب دو سره شامل نه شو. صحیح. او سره اخیرانه سوال چې کوم دې وخت کې صورتحال دی سره پاسه یو کال پاتې رہی حکومت په مدت پوره کېدو کې یو کال او څلور میاشتې یا پنځه میاشتې دي، ګڼی چې دې وخت کې دا به یو وایز ډیسیژن وي پی ایم چینج کول؟ په جمهوریت کې بالکل کېدای شي دا د انتخابات چې بالکل نږدې وي میاشت دوه درې پاتې وي په هغې ټیم کې هم کېدای شي داسې شوین دي په مختلفو هېوادونو کې، نو په دې هغه باندې چې دود سره یو ځای شي بالکل هغه د عدم اعتماد ووټ راوړی شي او دا د دو جمهوري حق دی. خو که په دې کې کامیاب شول خو کنه تیر درو درو نیمو کالو کې چې کومه ستراتیژي د دو واکم لای حمل کپ هغې وچلېدل نو بیا به ناکامۍ سره مخ وي او ان ممکنه چې دا مشکل ډېر. شکریہ ډاکټر منظور افریدی صاحب، تاسو موږ لا ټایم راکاو څنګه ایزی کرو کچ څنګه مازی کې دار سشی وی دي نو دومره اسانه به نیوی موږ قتل چې چیرمن سنټ خلاف تحریک عدم اعتماد ډېر په اسانه سره حکومت ته فائدہ وشوا او کم کسان هم دغه اپوزیشن کیو اپوزیشن حکومت ته ووټ ورک چا هم دغه خلاف څه کاروایی ونه کړه. بیا نه پس د چیرمن سنټ لپاره انتخاب و اکثریت اپوزیشن سره و خو په کس باندې هغوی غلط ووټنګ وکړه غلط ټکوار کې وکړه او بیا د حکومت کس راغی چیرمن شو. دا هر څه خلکو ته ښکاري، خلک ماشومان نه دي. اپوزیشن هم د خلکو دغه احساساتو سره لوبې کوي که حکومت کوي نو اپوزیشن هم کوي. یو وړه شند مخلو اوس په پروګرام کې یو ځل بیا هر کلی وایو او د صوبې یو غټ او اهم جیل پشاور سنټرل جیل حواله سره د نن آج اخبار کې یو خبر مخې ته راغلی دی او خبر کې هغوی دا وایي چې دغه قیدیانو طرف نه دا شکایات مخې ته راغلی دي چې هغوی سره ډیر زیات ظلم کیږي لګیا دی په دغه جیل کې دننه.
جیلو کام ظاهری خبره ده کم روایت ته هغه تردید کړی دی چې مونږ نه کوو خو بهرحال چې کم خبر مندرجات دي هغه دا وایي چې دغه قیدیانو نه لکونو روپۍ د بھتې په تور اغستې کیږي هغوی باندې مشقت یره ورکوي چې ګورې پیسې ما نه کړې بیا به در باندې کار کوو نو هغې نه پیسې اغستې کیږي چې کار کوي نه کوي پیسې نه ورکوي بیا پې لیټرین صفا کوي هغه ځای کې او چې کم د کرنتینا بیرک دی لکه چې کم کسان نوې راشي هغه بیا آیسولیشن کی وي 3000 روپۍ د هغې هم اغستې کیږي او بلک بیرک ته اوړې نو 1500 روپۍ د 2000 روپۍ د هغې هم اغستې کیږي د بیرک صفائی په هغې باندې 200 روپۍ هره هفته وصولی هم کیږي چې څومره کسان د هغوی خپل خپلوان راځي او هغوی که پیسې چې ته قیدی له ورکړي نو بیا به قیدی هغه پیسې هم د پولیس اهلکارانو ته ورکوي دې سره سره چې کم عمره علاقان دي هغوی سره د هریسمنټ شکایات هم مخې ته راغلي دي او بیا هلته کې منشیات ډېر پاسه ملاویږي څه ګران کار نه دی او د اوړو ناقص کوالټي هلته ملاویږي او د اوړو حوالې سره خو مونږ نه وزیر اعلی خیبر پختونخوا په خپله چاپه والې وه او همدغه ځای کې په لنګر کې چې کم خوراک وو د هغې نه پس هغوی هلته کې انچارج معطله کړی خو بهرحال دغې جیل کې دننه اول چا جیل ته دننه هر څوک نشي تللی مونږ نشو تللی تاسو نشی تللی ولکه هغه دنیا نه بالکل یو پناه ځای دی هلته کې دا دومره زیاتې ظلم کیږي نو د دې اخر ذموار څوک دی او صورتحال څه دی په دې مونږ خبره کوو دې وخت کې مونږ سره د سپریم کورټ آف پاکستان سینئر قانوندان سید عبدالفیاض صاحب موجود دی سر شکریا تاسو مونږ له ټایم راکو څنګه سر ما ذکر وکړه چې زمونږ د سترګو نه دغه جیل پناه دی خو دغې جیل کې دننه هم دغه انسانان اوسیږي او په پوره دنیا کې جیل چې دی هغه یو ریهبیلیټیشن پروسس وي سړی د جرم نه یو ښه ژوند طرف ته راوستو دپاره کوشش کیږي په جیل کې دننه کو دومره غلط طریقه کار دی دا عمل کیږي نو بیا هم مونږ دغه جیل در اصل د جرایم جړ جوړو لګیا یو دغه ځای نه مونږ کریمینلز بار راوباسو لګیا یو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چې تاسو خبر وکړه داسې خبر چې کوم دی ما سهار په اخبار کې وکتلې وو مونږ ته خو د اخبار کتو ډېر ټایم نه ملاوي خو بیا هم بعض اوقات چې کوم دی لږ ډېره موقع ملو چې وګورو خان جی خبره دا ده چې داسې مخکې هم شکایات راغلي دي او پروینشل ګورنمنټ د سیکټري ان داخله او د آی جی پی په مشرۍ کې چې کوم دی دې باره کې انکوایري کړي دي او هغه انکوایري په ریکارډ هم راغلي دانه چې کړي دي راغلي د چا بعض اوقات کار د چا ایلیګل ډیمانډ چې پوره نه شي نو هغوی داسې قسمه چې کوم دی ایلیګیشن په چیر او کام باندې ولګوي دې کې مثلا څه صداقت هم وي دانه کړي چې نه بوي خو زه تاسو ته یو خبره وکړم زه چې څومره پورې کله کله په جیل کې د ټرایل کوډ وکیلي ما نو کله کله کوم جیل ته لاړو ټرایل لپاره ٹھیک دی جی نو څومره پورې چې دا تاسو د روټۍ باره کې خبرو کې نو هغه ورځ باندې خو چې مونږ کومه روټۍ کتلې وه ډېره ټیک ټاک روټۍ ویدانه کړې خراب شي اوس کی دی د پاره چې کوم دی د کی دی په جیل منول مطابق په خپل لایف تیرې ٹھیک سر بالکل خو چې د هغې نه بهر لایف تیرې نو هغه سره به سختین کیږي او هغه سره به هر قسمه سلوک کیږي مقصد دا دی چې د هغه د تاخل په هغه لاین راولي اوري جی بالکل جیل دنیا او د بهر دنیا کې د ځمکې او د اسمان سره فرق دی آئی د پاره خپل یو قانون دی دا قانون لاندې دا خپل لایف لري هیشل هیشل بیټیل انکارنس بدلا مطلب دا دی چې هغه چې کوم جیل کوم مینولی جیل کوم رول دی د کمپریزن کوم رول دی دا یې مطابق په هغه سره ټریټمنټ کیږي زما خپل خیال داری خبر کې مې فکر څه دا کنه دی او زه په دې باندې اکثر راځي مطلب دی چې انکوایری چې نه فار دی لیکل کوم جی جی سردار تو چې کوم دی جیل کې دننه کافی ځل مونږه مو قتل چې عملا په خپل ملوثي منشيات رسولو کې یو سوزل کسانای گرفتار کړی هم دی خپل خلک خپل نیولې دي چې هغه دنه منشيات اورل دا منشيات دنه اورل هر یو کېدی ته رسول پیسې اغستل یا دنه اصلاحات لل په خپل ټیک ټاک ویډیوز راغلي دي دغه دا په خبر جیل والے سره چې هغه سره خو بهترین اصلاحه وا نو دې ټولو کې درنا یا آیا بیا په دغه جیل پولیس باندې هم ګوتې چتیږي شکایت
سر دا جیلونو حوالے سرا موږ کتلو چې مخکې هم یو رپورٹ راغلو او هغه ټایم شری مزاری صاحبہ کم چې وفاقی وزیرہ هم دا هغه عمران خان سره رپورٹ جمع کړو چې دغه جیلونو کې کوشش کو سید عبد الفیاض صاحب سره چې دوباره رابطه وکړو ایته زموږ رابطه منقطع شو او عمدغه جیل حواله سره اغوی سره مونږ خبره کوله چې کوم صورتحال دی وخت کې د پېښور سنټرل جیل دی ولې چې پېښور سنټرل جیل د مین دارالحکومت زموږ چې کوم دی هغه کې دی ټولو نه غټ د پېښور خار دی د صوبې ټولو نه غټ خار جوړیږي هغه ځای کې دا دومره غټ قیدیان 1000 نه زیات دلته کیپیسټی دا تقریبا 1200-1300 قیدیان دلته موجود وي نو دومره غټ تعداد کې چې خلک دلته موجود وي نو هلته کې بیا صورت حال سید عبد الفیاض صاحب یو ځل بیا موږ سره دی سر شکریا دا راته وایي سر چې کوم دی جیل کې دننه کم زیاتره ملازم غذي قیدیان دي تاسو څنګه په خپل کرائم کورټ سره یې هغه زیاتره انډر ٹرائل دی او دا غوی ٹرائل دمرا طویل شی ٹائم واخلی عدالتونو کې هم چې دا غوی خپل کم جرمی دا غی نه زیات قید پای پر ٹرائل کی تیر کی او بعض اوقات دا غا ثابت هم نشی سبا وای دغا جیل کې دننه آغا خلق ساتل یو خوا تا آغا چې کم قیدی دی چې آغا جرم کړی دی ثابت دی پی سزا آغا ختل دا او بل خوا تا آغا کس چې پاغا ثابت ندی او بعد کې بری کېدی هم شی نو دا آغا اثر پاغا باندې بیا څنګه پروزی ګورجی خبره ته کوم د اثر باره کې وځه کمنټ نه کوم خو تاسو خبره جدا کوشن دی خو مطلب دا دی چې عدالتونو باندې لوډ دی حالت پریویلټ لټیګیشن دومره زیات دی عدالتونو باندې لوډ دی مطلب دا دی چې یو بی ګناه یو ګناګار خلک درې څلور ګناګار بی ګناه خلک هم چارج کی بالکل نو په عدالتونو باندې لوډ دی باندې کې ضمانت دی باندې کې ضمانت دی بے خبر جیل خو وی جیل لیور کړی شوی نو د دې وجه نه مقصد دا دی چې د تاریخونو لوی لوی لګي بعض اوقات کوم دی وکیل بل دی کی بیزی وی بعض اوقات کوم دی گوارا کی بعض داوری رڈیری بتائی لی رائی باندې چکم دی اور وی بری باس پکار دی جو شپی ولا کدا دی نی ما نو دی وجه نه چکم دی فریونس لیڈیگیشن دی اتے مقدمات دی زیاد کی پیو یو پیو یو تانا کی سالانہ چکم دی 2000 اور 2000 فائر درشی په پیښور کې زما خلک 41-51 تانی دی نو دا دې لپاره چې کومه ټول ډیر لپاره دا درته دی ډیر لپاره هیڅ نه شي چې یو څه دې سوړنه شو او زما خلک په شمار باندې شپږ دي کوو جوړ کړم زه باندې پروینشل ګورنمنت په کار دی چې د دې زیات ډیر د خپل کایم کې زیات زیات کم دی فاند ورته ورکی او د موخه نیمه د سکیډي ټرایل لپاره څه لنګ عمل تیار کی صحیح او سردارا تو ہے چې اپ کم تا صوبائی حکومت ذکر وک دغه جیل کې دنه چې کم بیا صورتحال دی صرف پشاور جیل نه دی کومو ګورونو پورا صبح کې کواړه اغه جیلونه موږ ګورو سدیش نه زیات جیلونه دی واړم پاکستان غټ هم پاکستان خو زیات تر کې بیا عملا اغه سنوي ټرینډ نوي بیسیک فیسیلیټیز اغه سنوي سائیکالوجیست التا پکار وی یا کم عمر ما شومانو د پارا چې کم 18 نه کم دی جوینایل دی دا وی د پارا ذکر راغلو چې د پارا به بوستل انسټیټیوټ جوړیږي دا فیسیلیټیز هم نشتا نو غنای چې درې ضرورت هم په دغه جیلونو کې شتا بالکل پکار دی زما خپل خیال دار دی په خبر جیل کې خوشاله سره پورې چې موري دلی او کنوی پروینشل ګورنمنت لا په دې باندې توجه پکار دا او جی په پروینشل ګورنمنت په خبر جیل کې پکار دا په مردان جیل کې پکار دا په ډی خان جیل کې پکار دا په هری پور جیل کې پکار دا څومره چې سنټرل جیل دی هغه ډېر جیل دی کې پکار دا د پروینشل ګورنمنت توجه دې ته پکار دا او جی ډیر ډیر شکریا سید عبد الفیاض صاحب مونږ سره او کافی تفصیلی خبر او کړه ډیر وجوهات جیل کې چې کوم دی وخت کې مسلې دي یا بیسیک فیسیلیټیز دي هغه نه ملاویږي لګیا دي او بیا مونږ هغه مسلو د وجنا چې کوم الته کې خلق دي یا قیدیان دي هغه قیدیان هم مونږ سره دي او څنګه مونږ د انساني حقوقو خبره کو لګیا یو نو بیا د اغوی ته هم د اغوی حق ملادر پکار دي هر یو کس الته کې مجرم نه دي ملزم ټکی عمزه کا استعمالیږي چې په اغوی باندې ثابت نوي او ان ممکنه دا وی چې 75% هغه خلک دي چې هغه انډر ټرایل دي لکه پای باندې ثابت نه دي او هغه عمدغه جیلونو کې التا موجود دي
دا خو خیر فوجداری مقدمات تی خو دیواری مقدمات خو کیسه نور مقدد عدالتونو ما چې کم بوج دی آیا دا بوج کمولو د پاره حکومتونه څه کوي لګیا دي دغه عدالتونه بار بار درخواستونه لیکي لیټرې لیکي صوبایي حکومت ته هم وته هم چې جج استعیناتي وشي یا غیر سره اغوی ته انفراسټرکچر ملو شي نوې عدالتونه ملو شي قبایل د وخت کې مونږ سره دي پشاور های کورټ بار بار حکومت ته وینا وکړه چې تاسو دغه قیدیانو یا دغه کیسز حواله سره لږ ځان اکټیو کې خرچا او کې هلته کې پیسې ولګه چې کومې لپاره متخصص ستی خو هغه ارسه دی وخت کې ډیلی روان دی تمه لرو چې دغه جیلونو کې د ناکام صورت حال دی چې دا به کله نه کله خو خطر افته لاړ شي وړه شند ماخلو تاسو پروگرام کې اول بیا هر کله وایو او پرون مونږ پروگرام کې خبره کړې و د پاکستان تحریک انصاف امیدوار ډیرا سیټي میئر د پارا د عمر امین ګنڈاپور صاحب نه اهله حواله سره او پرون مونږ دا خبره کوله چې الیکشن کمیشن یو سخت فیصله وکړه حکومت پای باندې کافی ګیله مندمو خو مونږ سره پروگرام کې شریک د انصاف لایرز فورم سیکرٹری جنرل شافعی الیاس صاحب هغه ټایم دا خبره وکړه چې دا خو څه خاص فیصله نه ده او دا خو یو ورځ کې دننه په دې باندې ریلیف ملاوي دی شي او ډېر اسان دی چې دغه عدالت ته هغوی لاړ شي ریټ وکړي دوه های کورټ یې هغوی یاد کړې پېښور او اسلام آباد چې دغه کیس تیار شي ریټ وشي په مکه رض بای ته ریلیف ملاو شي او دا فیصله به سیټ اسایډ شي او دا هغوی خبره نن بالکل صحیح ثابت شوا چې کلا اسلام آباد های کورټ عمر امین ګنڈاپور صاحب چې کم د نااهله فیصله وای حواله سره هغه سیټ اسایډ کلا چې تاسو فلال دا فیصله با نی معطل شوا او هغوی به د اتوار برس چې کم پولنګ کیږي هغې کې به د هغوی نوم په بیلټ پیپر باندې موجود وي یو ځل بیا دې وخت کې مونږ سره د انصاف لایر فورم سیکرټری جنرل شاه فیصل الیاس صاحب موجود دی سر نه شکریا دا راته وویل چې دا هغه پرچا آؤٹ کېدلی مخکې نه پرچا آؤٹ وا چې تاسو ته اندازه وا چې دغه دوه های کورټ دي یو های کورټ کې ریټ وکړي او په مکه روز به ریټ منظور شي او فیصله به معطل شي زمونږ رابطه مونږ کتی شو کوشش کوو چې شاه فیصل الیاس صاحب سره یو ځل بیا رابطه وکړو چې هغوی مونږ سره وي او مونږ ته دغه کیس حوالې سره ولې چې هغوی پرون دا خبره کړې وه زمونږ دغه پروګرام کې چې دا خو ډېر اسان کار دی او په یو ورځ کې دننه به ریټ چې کم دایر کی هغه به ریټ جمع کی په های کورټ کې که پېښور های کورټ وي یا اسلام آباد های کورټ او عدالت به هغوی ته ریلیف ورکړي دا وینا به پرون د شاه فیصل الیاس صاحب او ځل بیا یې مونږ سره دي شاه فیصل صاحب دا راته ووایه چې دا پرچا آؤٹ شوی وه مخکې نه او که څه صورت حال وو چې تاسو پرون دا خبره مونږ ته پروګرام کې وکړه چې دا صرف د یو ورځې کار دی چې ریټ دایر کړي او ریلیف به ته ملو شي جناب اول خو فهیم صاحب تاسو د مشرق ټیم ټول زه مشکور یم چې دوباره تاسو مونږ سره ویو پوینټ اخلئ ارزاده فهیم صاحب مونږه وکیلان ته د یو ججمنټ پرو اینڈ کانز معلومی مونږ ته پته چې د دې لیګل کوریج سانه دی دا سانه په لیګل پیرامیټرز کې دی څه د دې فیوچر کې دی شي نو دا څه خبره نه ده دا یو وکیل لپاره چې کوم پروفیشنل وکیل یو دا هغه کار پریکټس وي هغه کوي پریکټس نو هغه ته دا څه ګران نه چې هغه ته د خپل کیس فیوچر معلومی یا د یې فیټ ورته معلومی دا د بعضې نیمټیم د یو کیس فیکټس یو رنګي وي ډیسیژن بل رنګي راشي لکه بعضې نیمټیم بدقسمتي راشي هغه طریقې سره هغه ججمنټ اپریشیټ نه شي یا هغه ایویډنس اپریشیټ نه شي خو ادروایز د هر کیس چې څه فیوچر وي هغه وکیل ته معلومی سردار ته وای چې دومره کلیر وا یو وکیل ته پتا لګی چې دا کیس راغله دی او دا انتهایی کمزور دی نو چې چا دا کیس فیصله کولا هغه ته اندازه نه وا محمد فهیم صاحب ارزاده چې زمونږه بدقسمتی دا ده چې ما وړاندې په یو پروګرام کې تاسو ته ویلو چې یا خو ریټایرډ ججز صاحبان یا ریټایرډ بیوروکریټ صاحبان یا ریټایرډ سیول سرونټس یا ادروایز نور مختلف ریټایرډ ډپارټمنټونو نه ریټایرډ خاص په دې ټریبیونلو کې ناشتي جی جی
په ټریبیونلو کې د هغه خامخا ګوري چې د انګریز دلته کې ډیټ آف ریټایرمنټ ښه دی د هغې شاته یو لاجیک و بلکل د هغه ایج نه بعد د انسان کیپبلټي هغه نی د هغه صلاحیتونه هغه رنګینی چې کم پکاري نو دا زو ټایم نه ګین مونږ دا ریکوست په مختلف فورمو باندې کړي دي چې نیو برین او دا رنگ ځوانانو ته مواقع ورکوي او بلکې دې ماته خو یو ډېر مشهور کولوم هم دی چې د زمونږ د معاشرې ډیګري هولډر ځوانانو نه ډکیت او دغه جوړ شو او چې کوم ریټایرډ خلک دي نو هغوی په مختلفو مختلفو پوزیشنونو باندې ناست دي لکه تاسو وایه چې د شپېتو شي نو به بیا کور ارام کوي یاره زما خو جي صفا ویو هم ډکه ده جي بالکل نو دا راته وایه سر چې بیا دا خو د قوم سره هم زیاتې دی چې دومره غټو ادارو کې دننه داسې کمزورې فیصله مخې ته راځي چې هغوی ته هم پته وي چې بس زمونږ به جی جی کار وشي واوا به وشي چې ګوره الیکشن کمیشن څو ساعته فیصله واخیسته او دا خو اودو اوسه پورې سم نه کول او صرف یو ایواش ته پاره فیصله وکړې او یو ورځ کې دننه بیا ریلیف هم ملاو شو الیکشن هم کیږي لګیا دی جناب زما خو چې کم اعلی عہدیداران دي هغې ته زما ریکویسټ دا دی د ستاسو په توسط زه ورته کنوی کول غواړم چې مهرباني وکړئ ایکسپریمنټ مه کوئ په دې ادارو باندې په ادارو کې داسې خلک کېدوئ چې هغوی یو ججمنټ ډیلیور کوي چې هغه جوډیشیس آرډر وي چې هغې باقاعده چې هغه سپیکنګ آرډر وي چې خلکه د هغې نه آیډیاز ایستی شي د هغې نه نوی نوي دغه ایستی شي مونږ تجربهګاه جوړه کړې ده د دې ملک نه سر تاسو هم دغه پېښور کې مونږ هم دلته کیو دا چې کوم بلدیاتي انتخاب وشو په پهلنۍ مرحله کې اوس د هغې ضمني انتخاب روان دی تر اوسه پورې الیکشن کمیشن چې کوم کارویانې کړي دي جرمانې لګولې دي خلک یې راغوستي دي ګڼې چې د انصاف تقاضي پوره شوي دي داسې چل دی جناب مونږ هر څنګه وکړو تاسو ته چې آغا لیول باندې نظمونگا ڈیموکریٹ سیٹ اپ چلی گی چھے کم لیول باندې یورپین کنٹریز کی چلی گی جی جی مونگا خلق کو ویلیوز چینج دی زمونگا خلق کو پریاریٹیز چینج دی زمونگا خلق کو سوچ چینج دے دل تکی آغا مورل ویلیوز مونگا خلق کو نا نشو ایکسپیکٹ کورے چھے کم سیولائز ممالک کو کی دی مونگا خلقا تو بی ویری فرینک لا مونگ کی وقت شتا دے چھے مونگا آغا لیول تو رسو صحیح. نو دل تاکہ خوب آپ بھی از خبر آتا چھے آغا سٹینڈرڈ آف لائف نیشتا نا آغا سٹینڈرڈ آف ڈیسیجن شتا نو ادارے بیا ذمہواری دی ولی جے کسٹوڈن خو ادارہ دا کہ الیکشن کمیشن وی یا نور اداری وی دا ذمہواری جوڑی گی بیا بالکل جی رہی ذمہ واری جڑی گی خو ذمہ واری با خو ذمہ وار سڑے پورا کئی کنا چې د ذمہ وار عہدی باندې تا یو غیر ذمہ دار سڑے کې نو لیوی نو دا غنه ته څنګه د ذمہ داری دغه کې توقع کې چې د ذمہ دارانه فیصلو کیا ذمہ دارانه ایٹیچیوډ به خپل کی صحیح اثر دا چې کوم امیدواران دي آیا پاغوی باندې هم بیا څه اونس راځي څه ذمہواري پاغوی راځي چې کوم دا الیکشن کوي لګیا دي ول چې موږ کتلي دي چې د مذهب کارډ هم په دې کې استعمال شوی دی یو بل د مذهب نه ایستو خبرې شوی دي د غیر مذهبه الزامات لګېدلي دي بیا د ترقیاتي منصوبو اعلانات شوی دي یو بل ته بد رد د ژبې خبره د قومیت خبره دا هر څه په دې کې شوی دي نو آیا موږ ته بحیثیت یو سټیزن یو امیدوار د موږ هم ذمہواري جوړیږي محمد فهیم صاحب بالکل ستاسو خبره صحیح ده دا یو معامله ریسیپروکل معامله ده دا د یو وای پړک د یو لاسه نه کیږي بالکل نو دا خبره ستاسو صحیح ده خو مونږ مجبوری زمونږ مسله څه ده چې څنګه مونږ عوامو داسې مونږ ته لیډران هم میلو شي نو بس ابویس خبره ده وایي هغه سپیدي سپینې مه وایه که ژوند کوي جی جی خو لکه سر ذمہوار خو بیا اولس تی کنه لکه تاسو وګورئ چې کوم صورتحال تاسو پورې جوړ دی نو که پارټي لیډر یو خبره کوي هم نو خوشحالیږي چې زما اورېدونکي خلک په دې باندې خوشحالیږي ځکه هغه نور هم په دې باندې بیا جوش اخلي ما چې څنګه ارزو کو زمونږ د سوسایټي مینټیلیټي چینج دا زمونږ پرایورټیز چینج دي مونږ مورلی لوکو ته کمزور یو مونږ په کار دا چې زمونږ اخلاقیاتو طرف ته توجه ورکړي زمونږ اکیډمیک
سایت بانی د اخلاقیات او باقاعده تدریس او تعلیم چالو شي. تاسو تاسو غنه سر چې کم کسان به دغه تعلیم ورکي ای په خپل درس زده کړي. نو جی دا خو مونږ ته فوکس پر اخلاقیاتو پکار دی جی. زه خو ارزم دا کوم چې تر څو زموږ اخلاقیات نه ټینګ شي وی لکه ګوره جی دا هارت ټریډینګ دا ایشو برنینګ ایشو دا او مونږ په دې سینټ الیکشن کې د کے پی او بلوچستان تر حد پر روټین کې وینو بالکل چې کله څوک په ګوډ فیت کې په دې کې د لیجسلیشن هم کوشش کوي نو هغې باندې هم مونږ نقطه چینی کوو او په هغې باندې کم کم حده پورې ځو. نو زمونږ سوسایټي دې حد ته پرېوتې چې مونږ وایو چې نه بای هو کار بای کو خو چې مونږ بس دې مقام ته ورسو مونږ دا پوزیشن ګین کو مونږ دا عہده ګین کو نو چې تر څو زمونږ پرایورټیز نه وی چینج شي وي تر څو زمونږ مورل ویلیوز نه وی چینج شي وي ترې پورې به مونږ په صحیح سمت نه ځو. ډیر شکریہ شاه فیصل الیاس سے تاسو مونږ لا ټایم راکو او وی چې کومه خبره وکړې سپینې خبره وکړې چې زمونږه مورل ویلیوز چې دي لږ مونږ تم سوچ پکار دی بتاو سټیزن مونږ سکو لګیا یو او بیا پاټه تم لږ سوچ پکار دی. لیمین ګنڈاپور صاحب مسلسل دا کوڈ آف کنڈکٹ وایلیشن کوي لګیا دی او نن پاکستان تحریک انصاف یو کلیئر میسج ورکړه چې هغوی څومره هم قانون شکنیو کی زمونږ لپاره هغه ډیر اهم دی او هغه د خیبر پختونخوا د پاکستان تحریک انصاف جنرل سیکرټری مقرر شو تعینات کړی شو. ظاهر شاه تورو صاحب کوم چې د مردان ایم پی اے د هغه سیکرټری اطلاعات شو نو دا پاکستان تحریک انصاف یو داسې میسج ورکوي لګیا دی چې هغوی به خپله خوښه کوي او ادارو سره تصادم خبر اکثر له باغ مهته راځي چې آیا پوره صوبه کې داسې بل کس نه و چې هغه جنرل سیکرټری جوړ شوی وی چې خبر عمل ته ځي. خو یو ځل بیا موږ ګورو چې د پارټي قیادکاري پارلیمانی قیادت ته که صوبائی صدر شي پرویز پٹک صاحب هم په پارلیمان کې دی بیا هغې نه پس علی امین ګنڈاپور صاحب جنرل سیکرټری هم په پارلیمان کې دی او بیا هغې نه پس بخنه غواړم د ظاهر شاه تورو صاحب هم په پارلیمان کې دی. نو لکه ټول پارټي به اوس د پارلیمانی خلکو نه تاویږي د پارلیمان او پارټي بل ایښودلو کوشش پاکستان تحریک انصاف اونه کړ ولې چې چیرمین په خپله په ایوان کې دی نو هغه به څنګه بل څوک سایډ ته کوي ایون دو چې دا ناره وه د پاکستان تحریک انصاف چې د پارټۍ عہده چا سره وي هغه به حکومت عہدهدان سره نه ساتي. پروګرام وخت ختم دی جاته کېده الله پامان.